الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد بس محمد الله ودرد بنبي كريم صلى الله عليه وسلم عندي زمام محترم ومعزز مسلمان رونو نندي بيانكي ده هغه یو حکم هغه د ركن د ارکان د اسلام نه چاغې ته روجه ویل کیږي د هغه متعلق مختصری یو لس منډه کې د هغه بیان اورجا الله رب العالمین مسلمانانو باندې فرص کړی دا وطول کاله کې یو میشت او چچا باندې فرض د لار بولالعالمین هغه مونږ ته د نبی کریم صلی الله علیه و سلم په مبارکه حدیث کې د هغه ذکر کړی دی او بیا د هغه کسانو نه چې شریعت هغه ته تجارت ور کړی دی دا غي بیان ممروسته راشي لیکن دی وخت سره مونږه تعریف دروجه تعریف د سيام ذکر کو لغوی او شرعی معنی چروجه ستوي لیکيږي رونو اسيام فی اللغه روجه وی لیکيږي فلغت کی امجرد آم الامساك ومجرد الامساك یعنی ځان بندول یو سيزنا جان بندول دایلو غوي ما نه ذکر کړي دغشان لکه څنګه چې د مريم ن الله رب العالمین حكايت کړي دي چې د عيسى عليه السلام مور ده دا غشان دې ته اشاره کوي چې دا غشانه ساکت هم اوجدار ویل کیږي او دا س ویل کیږي ويقال الساکتي صائم اليمساك عن الكلام کله چې وسړی ځکه م ساکت چا غلي او چوپ وي د سنوي د خبرونه نو درته م روج ویل کی سوائم عن الكلام صائم لإمساكها عن الكلام دي غليشودي دا ده خبر كولنا لك سنجت قول سبحانه وتعالى دي الله رب العالمين سورة مريم كفرماي إني نذرت للرحمن صوما دلدك ده حكم إلهي أو دا حكاية دي مريم ببنا اغه وی چې ما روجنه ولله د خبرو کول نه ما نظر منه لیدی رحمان ذاته پاره چاغه روجه ده ندلته مراد دا غنه چکم دي اغه ته ویلې کیږي چې سکو تواله دی او نه خبرې کولې یعنی دی معنا شولا چې ما د خبرو کول نه ځان جکنه نه کړې دي ما روجنه ولې ده چ زه ما خبر نه کومه نو مان داسو چې د خبرو کول مې ځان ساتلې دي او لکه کی شرعي مانکي روجني ول امساك بنيه تنعاشا مخصوصه من شخص مخصوص بشراءه مخصوصه دا شرعي مان نه چې روج ولکيږي په شرع کې زان بندول پداس یو نه سره چی ارقم شایان کوم سیزون نه چاغه خاص سیزون چې دا بنکه دا بنکه دا بنخهوري دا بنخهوري او هغه د اشخاص چې هغه خاص اشخاص وي چې هغه تعالی رب العالمین حکم کلی چې تبروجنی سي چې پاریګ خاص خاص خلق وي خاص اشخاص وي او دا شان پدای شرایته مخصوصه سره چکه دا شروط موجود شي په دغه شرطونو به کوم دی بندرو جنسی دته ویل کیږي د روجه شرعي معنا الله رب العالمین چې مونږ تاسو باندې روجه فرص کړی ده نو د هغه لپاره چې کوم دی دادا چې دا کوم سيزونه مونږ باندې دغه خوراک الله رب العالمین حلال کړو نو چې کله روجه شي شی اغا اشیا به کوم دی تنخري ته ته الله رب العالمین دغه ذکر کړی دی چکه ورده دا غو سیزن بزان ساتي اغه اشخاص یا خاص اشخاص وي چکه کوم معذور ته بهر دي نو دا روچي خطاب چي چاته دين دا خاص اشخاص ته خاص خلقت او غيد پر خپل بیا خاص شرعيتي نو دغه تي ولکيږي شرعي معنا درجه چرونو د دي فرزيت چدا یو فرض جوړو کړم دی اغه رکوندې چې دا روزنیول په ټول کال کې یو مېش او درشان د هغه رکوندې چې یعزمشان رکوندار کند اسلام نه او د دې وجوب دلائل چې قران کریم په دې باندې دلیل حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم په دی باندې دلیل اجماع د صحابهو په دی باندې اجماع د امت په دی باندې چې روژه دا فرض فرض دا او د هغه نه نیول کې چې چا باندې فرض وي او روژه ونې سوي انکار دی نو کې ناغه کم دی هغه به مسلمان نش جوړ دی هغه کافر دی د روژه نیول په دیم کال د هجرت باندې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ان الله فرض کړی دا په لنچه نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مکه مکرمینه مدینه منورې ته هجرتو کو د وکال پس د ډیرو جی حکومت را لې چې روجا فرښولا او د ډیرو جی د فرضی دغه کال نه روستو نبی کریم صلی الله علیه وسلم په جنم مبارک کې نه کار بیا غوژنې ولیدا څوک نه کاله چې دا کوم وښنه پر شوي وا اغه وښنه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په حيات مبارکه کې داغه جوند اغه کوم دی نه کاله بیا روزه اغني ولې وا د دې دلیل د قران کریم نه الله رب العالمین سوره بقره کې ذکر کئ الله فرمای يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام کما کوتبال للذین من قبلکم لعلکم تتقون دا د الله رب العالمین حکم د قران کریم نا چې او ایمان والا هو الله پتا سباندی اوجه نه ول فرض کړي دی او دا یوازې په یاز پتا سبانه فرض نه ده بلکې ستاوس نه چې مخکې کوم امتونو په غیمن مل فرض کړي و داړو باندې دلیل د دلائلو د هغنه چاغدلات کې پدی باندي جلا رب العالمین دغه روزنه ول فرس کړی دا په دلیل د قران کریم نه او داسه دنیا یاتونه نورو دوی محدیثونه بانه باندې بیانو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا حدیثونه چې داغه حدیث اصیل بخاری کې او په سی مسلم کې دغه ذکر دی عبد الله بن عمر فرمای ان بن عمر رضی الله تعالی عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بني الإسلام على خمس شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وصوم رمضان ده هغب انزار كان دي هغب انزو فرزونا دي دي اسلامنا او دي تاركان دي څ دېغه پنځه ارکان کلمه طیبه بیا موږ بیا رجا او بیا زکات او بیا حج دا پنځه ارکان د اسلام دي او هر یو رکن په هغې خپل ځبان دلالت کوي کلمه طیبه په ټول عمر کې یوز الویل په دې باندې دی انسان جکمه په اسلام کې داخليږي او دا هغه مال او دا هغه وینه اغه ته کوم نه حفاظت ور کوي پټول عمر کې چې د کلمو وره ته په دا کلمې وایلو باندې مسلمان شولي استعمال او تا جان او تا ابروسته عزت کوم نه غو اسلام ساتي دیم رکن درکان د اسلام نه چې غمونځ دي چې الله رب العالمین مکلف باندې فرسکړي 15 وخته پرواز کې 24 غونټو کې په سلورشتو غونټو کې کوم نه 15 وخته مونږ کول د مسلمان باندې فرض دي در اصل روزنه ول پټول کال کې یو مشت روزنه ول هغه باندې چغې د پرخ پر شرایط ته چې کومه مونږه مخکې تاریخ کې بیان کو بل یو رکن دار کاند اسلام نه چغې ته زکات ویلې کیږي زکات هغه مالې چې ستا کل نصاب ته ورسیږي او هغه باندې کال واوري نغې کې وځکم د 14 رکه ربل عشر رو باور کې ربل عشر د ته ویلې کیږي چې تاسو ته یو لک ريال یو لک پاکستانی د غرا له په دغه باندې چکم د کال تیر شو نو په دې کې مسومر کې دو نیم زره د هغه حساب دی چې کوم حساب باندې تاباندې پدارګه زکات فورس کیږي چې ستامل نصاب ته ورسېدو کال پی واولې دو او دا هغه باندې چې کنه بیا د هغه زکات ورکول په تاباند به جکم د غفرز دی درښان حج کول په ټول عمر کې په ټول عمر کې یو ځل جکم د حج کول فرض دی په هغه مسلمان باندې چې د هغه استعانات او طاقت وي د هغه فرائض دغه فرایزو نو دغه ارکان دو اسلام نهغه رکو دی چېغه مونږ ته په قرآنی کریم سره په حدیث ته نبی صلی الله علیه و سلم سره په اجماع دو مت سره دغه شانهغه کوم ثابت ده چې د دیرو جینی ول په مسلمان باندې فرض دی او منکر دغه کافر کیږي دین به روست به کوم دغه ثابتو چې څو حدیث باغه بیانو چې د نبی کریم صلی الله علیه و سلم اومتا پس باندې هغه کوم دی خو درا کړی دا الله رب العالمین دې مونږ او تاسو توفيق راکې د علم او عمل کول او الله رب العالمین دې زنګ او تاسو د الله دین سره او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د حدیث سره موږ محبت پیدا کئ او اخر دعوانہ ان الحمد لله رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ